معاونین محترم و قدرپرسک دعوت می‌نمایم. د ولسمشرۍ ټاکنو له وروستیو پایلو د اشرف غني هرکلی محمد اشرف غني وایي جمهوریت ټاکنې وګټلې او ټول شموله حکومت جوړوي. از کمیسیون محترم انتخابات شکایتم تشکر میکنیم که وظیفه خود انجام داد. من هیچ کس را به چشم رقیب، حریف و مخالف نمیبینم. د ولسمشرۍ ټاکنو د وروستیو پایلو د اعلان په اړه د عبدالله غبرګون عبدالله وایي ټاکنې دوی ګټلي او ډېر ژر همه شموله حکومت تشکیلوي. ثبات و همگرایی به اساس آرای شفاف و بایومتریک شده پیروز این انتخابات است و ما پیروزی خود اعلان میکنیم. او په چین کې د کرونا ویروس د کمیدو خوشبیني بیجینګ وایي پر دې ویروس نوې پیښې او د قربانیانو شمېر کم شوی دی. د هم پوره خبرونه ویان سید ادریس سادات. ولسمشر غني ټول شموله حکومت جوړوي. اشرف غني چې پارک کې د ولسمشرۍ ټاکنو د پایلو تر اعلان وروسته جوړه شوې غونډې ته د خبرو پر مهال د ټاکنو خپلواک کمیسیون له پرېکړې هرکلي سره وویل چې هیڅ چاته د رقیب او مخالف په سترګه نه ګوري. غني وایي نور د رقابت وخت پای ته رسېدلی او اوس د اشتراک وخت را رسېدلی او د ملت غوښتنه دا ده چې دردونه یې درمان شي. ولسمشر اشرف غني وایي د سولې مذاکرات به په تدبیر مخته یوسي او د پایلو په اړه به خلک پرېکړه وکړي. معاونین محترم و قدرپرسک دعوت می‌نمایم. د ټاکنو خپلواک کمیسیون اشرف غني د 1998 کال د میزان د شپږمې ولسمشرۍ ټاکنو د ګټونکي په حیث اعلان کړ. اشرف غني چې د دویم ځل لپاره ټاکنې ګټلې په ارګ یوې غونډې ته د خبرو پر مهال وویل چې نن جمهوریت وګټل او دی هیڅ چاته د رقیب او مخالف په سترګه نه ګوري او ټول شموله حکومت به جوړ کړي. از کمیسیون محترم انتخابات شکایتم تشکر میکنیم که وظیفه خود انجام داد. من هیچ کس را به چشم رقیب، حریف و مخالف نمیبینم. اما وحی ادید پارده سنن جمهوریت بریالی است. ولسمشر غني وایي نور د رقابت وخت پای ته رسېدلی دی او پر افغانانو غږ کوي چې د جمهوریت ستنې پیاوړې کړي. اشرف غني وایي تلپایه سوله د وطن غوښتنه ده او په تدبیر به د سولې مذاکرات مخته یوسي چې په اړه به یې وروستی تصمیم خلک ونیسي. موږ سوله غواړو، تلپایه سوله غواړو، د وطن غوښتنه ده او دا ټیم به انشاءالله تعالی ټول افغانستان ته سوله راوړي. په جرأت په تدبیر موږ د سولې مذاکرات مخته بوځو، اما آخري فیصله به د ولس د افغانستان. اشرف غني په خپلو خبرو کې ټینګار وکړ چې ټول دې پوه شي چې زموږ حدود د افغانستان اساسي قانون ټاکي او هیڅوک حق نه لري چې له اساسي قانون څخه ووځي. ټول دې پوه شي مخصوصا سولې په برخه کې موږ حدود د افغانستان اساسي قانون ټاکلی. که افغانستان اساسي قانون نه وي موږ او تاسې څوک یو؟ پراګنده تیت افراد. نن موږ یو قوي با عزته ولس یو ځکه چې اساسي قانون موږ ملي وثیقه ده. د ولسمشرۍ نهایي ټاکنو په تړاو د اشرف غني تر څرګندونو وروسته د هغه د تیر حکومت بل شریک عبدالله هم د ټاکنو کمیسیون له لورې د ولسمشرۍ ټاکنو اعلان کړل شوي نتایج رد کړل او ځان یې د ټاکنو بریالی اعلان او د همه شمول حکومت تشکیلولو څخه خبر ورکړ. په همدې حال کې عبدالله ځان د ولسمشرۍ ټاکنو ګټونکی بولي او وایي ژر به خپل حکومت تشکیل کړي. د ثبات او همګرۍ ټیم مشر عبدالله خپلو پلویانو ته د خبرو پر مهال وویل چې د ولسمشرۍ ټاکنې دوی ګټلي او ډېر ژر به همه شموله حکومت تشکیل کړي. عبدالله وایي د ټاکنو کمیسیون لخوا اعلان شوې پایلې د خلکو له رایو او ولسواکۍ سره خیانت دی او هیڅوک یې نه مني.
عبدالله وایي تقلب کوونکي د تاریخ مختوري دي او ډېر ژر همشموله حکومت تشکیلوي. د ټاکنو کمیسیون له لوري د نهایي پایلو د اعلان په غبرګون کې عبدالله ځان د ټاکنو ګټونکی او د خپل حکومت د تشکیل اعلان وکړ. عبدالله خپلو پلویانو ته د وینا پر مهال وویل چې ټاکنو کمیسیون د خلکو له رایو او ولسواکۍ سره خیانت وکړ. عبدالله وایي ولسمشرۍ ټاکنې دوی ګټلې دي او خپله بری اعلانوي. ثبات و همگرایی به اساس آرای شفاف و بایومتریک شده پیروز این انتخابات است و ما پیروزی خود اعلان میکنیم. د ثبات او همگرایی ټیم وایي چې تقلبکاران د تاریخ مختوري دي او ډیر ژر به همشموله حکومت تشکیل کړي. تقلبکارا روسیای تاریخ هستند. تقلبکارا روسیای تاریخ هستند. ما حکومت همشموله تشکیل میدیم. عبدالله داسې مهال د همشموله حکومت د جوړېدو خبرداری ورکوي چې تر دې مخکې د دې ټیم د رهبرۍ غړو د تقلبي نتایجو د اعلان په صورت کې د موازي حکومت د جوړېدو خبرداری ورکړی و. بلخوا وسلوال طالبان وایي د اشرف غني ټاکنه د سولې د روانې پروسې له محتوا سره په تضاد کې ده. وسلوالو طالبانو د وروستیو پایلو په اړه په خپرې شوې اعلامیه کې ویلي چې د جعلي ټاکنو پر اساس د اشرف غني بیا ټاکل کېدل غیر قانوني دي او مشروعیت نه لري. د دې ډلې ویان ذبیح الله مجاهد وایي افغانان به د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته خپل سیاسي برخلیک څرګند کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون محمد اشرف غني د منتخب ولسمشر په توګه اعلان کړ. د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس یې د یوې خبري ناستې پر مهال وویل چې محمد اشرف غني په ولسمشرۍ ټاکنو کې 9,023,000 رایې ترلاسه کړي او د افغانستان ولسمشر دی. کمیسیون وایي عبدالله 1,000,841 رایې چې 9.250 سلنه کېږي په دویم ځای کې راغلی دی. همداراز ګلبدین حکمتیار رحمت الله نبیل او فرماس تمنا په دریم، څلورم او پنځم ځایونو کې دي. په دې اړه تاسې کولی شئ چې تفصیلي ریپورټ د اوس وګورئ. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د جنجالونو په اوج کې د ولسمشرۍ ټاکنو نهایي نتایج اعلان او محمد اشرف غني د منتخب ولسمشر په توګه اعلان کړ. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې د ولسمشرۍ ټاکنو په نهایي نتایجو کې محمد اشرف غني د زیاتو رایو په ترلاسه کولو سره په لومړي ځای کې راغلی دی. محترم محمد اشرف غنی کاندید شماره 8 به تعداد 923,592 رای معادل 50.64% کل آرای معتبر. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د شمیرو له مخې محمد اشرف غني 9,23,592 50.4% رای ګټلو سره د ولسمشرۍ ټاکنو ګټونکی اعلان شو. عبدالله 1,000,841 رایو سره 9.250% رای ترلاسه کړې وې. ګلبدین حکمتیار د 80,000 رای ګټلو سره 3.15%، رحمت الله نبیل 3,919 رایو سره 1.8%، فرامرز تمنا 13,063 رایو سره 1.15%، سید نورالله جلیلی 15,529 رای چې 0.15 سلنه کېږي، عبداللطیف پدرام 12,608 رای 0.9 عنایت الله حفیظ 11,340 چې 2 سلنه کېږي، محمد حکیم تورسن 6,540 رای چې 0.8 سلنه کېږي، احمد ولی مسعود 3,942 چې 0.22 سلنه کېږي، محمد شهاب حکیمی 3,340 رای چې 0.18 سلنه کېږي، غلام فاروق نجرابي 1406 رای چې 0.09 سلنه کېږي، نور رحمان لیوال 815 رای چې 0.05 سلنه کېږي. د ټاکنو کمیسیون دغه تصمیم سره د کمیسیون یو بل غړي مولانا عبدالله مخالفت ښودلی دی. بلخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون کمشنر مولانا عبدالله د کمیسیون له پریکړې سره مخالفت کړی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولسمشرۍ ټاکنو وروستۍ پایلې اعلان کړی چې له مخې محمد اشرف غني د ټاکنو ګټونکی اعلان شو. مولانا عبدالله په دې اړه د ټاکنو خپلواک کمیسیون په پریکړه لیک کې لاسلیک نه دی کړی او په دې تړاو یې له وروستیو پایلو سره مخالفت اعلان کړی دی.
ممکن ډونالد ټرمپ په راتلونکي یوه اونۍ کې کابل ته راشي او له ولسمشر او اجرایي رئیس سره د سولې ګډه اعلامیه صادره کړي. یوې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې ټاکل شوی ټرمپ هندوستان ته د خپل 2 ورځني سفر په پای کې د روانې فبرورۍ میاشتې په 15 نیټه له ولسمشر غني سره د سولې په تړاو یوه ګډه اعلامیه خپره کړې. ویل کېږي ښایي ټرمپ په دې سفر کې خپلو ځواکونو ته هم وینا وکړي او ځینې مهم مسایل اعلان کړي. له ټرمپ سره به په دې سفر کې د هغه میرمن او لور هم ملتیا وکړي. د طالبان او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې توافقنامې او تاوتریخوالي کمولو په درشل کې واشنګټن په افغانستان کې خپل پوځي ماموریت پای ته رسوي. ټاکل شوی د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ د فبروري میاشتې پر 15 ناوخته له خپلې لور ایوانکا ټرمپ او میرمنې میلانیا ټرمپ سره یوځای کابل ته راشي او له ولسمشر غني او اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله سره د سولې په تړاو یوه مشترکه اعلامیه صادره کړي. د ټرمپ د احتمالي سفر په اړه ویل کېږي چې نوموړی به خپلو ځواکونو ته هم وینا وکړي او ځینې مهم مسایل به اعلان کړي. زیات احتمال دی چې د امریکا ولسمشر د فبروري پر 24 د هند له 2 ورځني سفر وروسته کابل ته راشي او له ولسمشر غني او اجرایي رئیس سره به د سولې په تړاو یوه مشترکه اعلامیه صادره کړي. متحده ایالات غواړي له طالبانو سره د سولې توافقنامې ترڅنګ له افغان حکومت سره هم د سولې یوه مشترکه اعلامیه ولري چې له افغانستان سره به خپلو تعهداتو ته پکې ځای ورکوي. ټاکل شوې وه د طالبانو او امریکا ترمنځ هم د توافقنامې له لاسلیک کېدو وړاندې یوه اعلامیه صادره شي، خو ویل کېږي د طالبانو ځینې پوښتنې او وضاحتونه نه دي ځواب شوي او دا اعلامیه ځنډېدلې ده. له دې وړاندې یو شمېر سرچینو ویل چې که ولسمشر غني د سولې ګډه اعلامیه صادره نه کړي متحده ایالات به دغه اعلامیه له اجرایي رئیس سره صادره کړي، خو افغان حکومت تر اوسه رسما د دغسې سفر او اعلامیې په اړه څه نه دي ویلي. د ولسمشر ټاکنو نومان رحمت الله نبیل وایي د موازي حکومت او تقلبي پایلو اعلان دواړه خطرناکې پایلې لري. رحمت الله نبیل وایي ځینې هیوادونه حکومت کې شامل کسان د سولې مخالفت او د تقلبي پایلو اعلان ته هڅوي او داسې انګیزه ورکوي چې ګنې د سولې له پروسې سره مخالفت د دوی په ګټه او د واک د دوام لامل کیږي. نوموړی وایي په یوې بلې طرحې هم کار روان دی چې اشرف غني به د 1 کال لپاره ګټونکی اعلانیږي او د سولې خبرې به د په وجود پر مخ وړل کیږي، خو اندېښنه دا ده چې غني د سولې اراده نه ده ښودلې او مونیخ کې وروستۍ څرګندونې د سولې خلاف وي. د امنیت او عدالت ټیم مشر رحمت الله نبیل د رڼا فکري مرکز په میاشتنۍ غونډه کې د سولې انتخاباتو او د افغانستان وروستي وضعیت په تړاو خبرې وکړې. رحمت الله نبیل د افغانستان اوسني حالات ډېر حساس بولي او د موازي حکومت په تړاو د وروستیو څرګندونو او د ولسمشرۍ ټاکنو د تقلبي نتایجو اعلان عواقب د افغانستان لپاره خطرناک بولي. نبیل وایي یو طرف د تقلبي نتایجو اعلانولو ته هڅول کېږي او بل لوري ته ویل کېږي چې د اعلان په صورت د موازي حکومت د جوړېدو خبرداری ورکړي چې دغه وضعیت د افغانستان لپاره بدې پایلې لري. نوموړی وایي که په دې تړاو اجماع رامنځته نشي افغانستان به له خطرناک وضعیت سره مخ شي. د موازي حکومت غږ راپورته کیږي او د خواته د یو داسې انتخاباتو چې هغه کې ټول دنیا مشکوکه ده او افغانستان ولس هم مشکوک دی، یو تقلبي حکومت باندې ترکیز کوي چې د انتخاباتو په نتیجه کې رامنځته شي. دا دواړه خپل ډېر جدي خطرات لري. زه په دې هم ډارېږم چې خدای نخواسته داسې نشي چې دې کې یوه بله توطیه د افغانستان دپاره وي. یو طرف ته وایي چې ته تقلب کړی خو بیا هم سترګې پټوم، بلې خوا ته وایي چې ته موازي حکومت اعلان کړ. ځکه د منطقي وضعیت دومره التهابي دی، د ایران او د هغه کشمکش امریکا زور اخیستی، روسان په شمال کې کاملا فعال شوي. په 2014 کې د روسانو 3 هغه د ډیپلوماتان په قنسولګرۍ کې اوس 14 کسان. د امنیت او عدالت انتخاباتي ټیم مشر همداراز وایي د مشخصو هیوادونو له لوري حکومت کې شامل کسان د سولې له پروسې سره مخالفت هم هڅول کیږي. نوموړی وایي دوی ته داسې انګیزه ورکول شوې چې له سولې سره مخالفت په ګټه او د واک د بقا سبب کیږي. نبیل وایي ځینې نورې سناریوګانې هم تر لاس لاندې دي چې اشرف غني به د 1 کال لپاره ګټونکی اعلانیږي او د سولې پروسه به د په وجود کې پر مخ وړل کیږي. خو جدي تشویش دا ده چې تر اوسه اشرف غني د سولې لپاره اراده نه ده ښودلې او مونیخ امنیتي کانفرنس کې وروستیو څرګندونو وښوده چې د سولې کلک مخالف دی. دې خواته
یو تعداد په حکومت کې چې دی متاسفانه زیاتر تلاش دادی زما خپل برداشت دادی او یو تعداد هیوادونه هم تشویقوي چې هغه دوی د سولې مخالفت وکړي او هغه داسې فکر کوي چې د سولې مخالفت دغوی ګټه ده دغوی بقا ده. مختلف سناریوګانې دي. یو دا ده چې ډاکټر صاحب اشرف غني یو طرفه اعلان کی برنده د یو کال یو نیم کال لپاره نهایت یو نیم کال لپاره او د ده په وجود کې بیا د سولې پروسه مخته بوځي او وروسته دغه ته وایي چې یو ابرومن هغه ورکي اگزیت ورکي یا وتل ورکي چې هغه کې هم مشکلات شته. د سړي تر اوسه هغه نیت نه دی ښودلی چې زه واقعا د صلح په خاطر کار کوم. د آخري خبرې چې وایي دا د صلح علامې نه دي. نبیل وایي ډاډه دی چې د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې خبرې نتیجې ته رسیږي، خو دا اندېښنه شته چې امریکا به یوه برخه سرتیري افغانستان کې پرېږدي. قطر کې به د امریکا او طالبانو ترمنځ له ترهګرۍ سره د مبارزې ګډ دفتر جوړیږي او له طالبانو سره تر توافق وروسته به نور مسایل افغانانو ته پرېښودل کېږي. رحمت الله نبیل وایي د دې کار خطر دا دی چې امریکا به هم له طالبانو او هم له افغان حکومت سره هممهاله مرستې جاري ساتي. امریکان د طالبانو سره په نتیجه رسیږي، یو قسمت قواوې پرېږدي. په قطر کې یو مشترک CIA او طالبان یو مشترک دفتر جوړوي یا په افغانستان کې، اما اوس دفتر په قطر کې دغه ځایونه به په نامه د CT یا کاونټر تروریزم یو بعض ځای کې عملیاتونه کوي. دا یو. دوهمه د افغانستان مسایل هغه داخلي مسایل د موږ افغانانو ته پرېږدي. یو قسمت کې دا وایي چې حکومت سره موږ همکاري کوو د داعش او د نورو بین المللي تروریستانو په مقابل کې، د طالب سره هم کومک کوو چې هلته عملیات وکړي. د خطر دا وي یوه جغرافیه به زموږ تر لاس لاندې وي، بیرق به لرو، قوانین به کې یوه به د طالب تر لاس لاندې وي. د امنیت او عدالت انتخاباتي ټیم مشر چې د ملي امنیت رئیس هم پاتې شوی وایي چې له ولسمشر غني سره له پاکستان سره د امنیتي تړون پر سر اختلاف درلود. نوموړی وایي اوس هماغه امنیتي تړون چې ټول ورسره مخالفت درلود عملا د تطبیق په حال کې د یو ورځ تر بلې پاکستان خپلو اهدافو ته رسیږي. موږ تقریبا ډېر هغه د فشار وسایل چې لرل هغه هم د لاسه ورکړي. پاکستان باندې هیڅ فشار د اوس موږ نه لرو، اما پاکستان د فشار وسایل په امریکا هم لري، په منطقه هم لري، په موږ باندې هم لري. بعضې بحثونه چې کېږي هغه پټ بحثونه دي، اما زه دومره وایم چې د اوس هغه تفاهمنامه امنیتي چې مخالفت کړی و زه هغه د تطبیق په درشل کې وینم، غیر رسمي، چې دا جفا ده د مملکت سره د ارزښتو سره هغه ده. د ولسمشرۍ ټاکنو دغه نوماند وایي چې سولې ته د رسیدو لپاره باید د ټاکنو نتایج باطل او د طالبانو په شمول د ملي مصالحې په نوم حکومت جوړ شي. نوموړی وایي دې کار کې باید ټول ښکیل لوري قرباني ورکړي. د افغان سولې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړی استازی وایي د سولې پر وړاندې تر ټولو ستره ننګونه د افغان مخالفو ډلو له یو بل سره کېنول دي. زلمی خلیلزاد په اسلام آباد کې د افغان کډوالو په تړاو جوړه شوې غونډې ته ویلي د امریکا متحده ایالاتونو وسلوالو طالبانو ترمنځ د سولې په خبرو کې د پام وړ پرمختګ شوی، خو د دې پروسې پیچلی پړاو بین الافغاني مذاکرات دي. په ورته مهال د ملګرو ملتونو عمومي منشي هم وایي په افغانستان کې د ترهګرو ډلو سره د مبارزې لپاره د افغان سیاسي مشرانو ډلو ترمنځ یووالی مهم دی چې باید رامنځته شي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی وایي د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې په مذاکراتو کې د پام وړ پرمختګ شوی، خو نوموړی وایي د دې پروسې ستونزمنه برخه د افغانانو خپلمنځي خبرې دي. زلمی خلیلزاد په اسلام آباد کې د افغان کډوالو په تړاو جوړې شوې ناستې ته د خبرو پر مهال بین الافغاني مذاکراتو لپاره محتاطانه خوشبیني ښودلې او ویلي دي چې د سولې پروسې پر وړاندې تر ټولو ستره ننګونه د افغان مخالفو ډلو له یو بل سره کېنول دي. We've made progress. It's a very complicated problem. زه محتاطانه خوشبین یم. دا ډیره پیچلې موضوع ده. ښکاره ده چې افغانان د یو بل منلو او په خپل فکر کې د بدلون رامنځته کولو په برخه کې کورنۍ ستونزې لري. موږ له طالبانو سره د تاوتریخوالي کموالي او د توافق لاسلیک ته د نږدې کېدو په برخه کې مهم پرمختګ کړی.
چې دا چاره به بین الافغاني مذاکراتو ته لار خلاصه کړي. زلمی خلیلزاد وایي متحده ایالات له افغانستان څخه د وتلو لپاره د چا اجازې ته اړتیا نه لري، خو وایي ځکه په افغانستان کې پر سیاسي جوړجاړي ټینګار کوي چې د 90 کلونو تېروتنې بیا تکرار نشي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي هم د افغان سولې د ټینګښت لپاره د افغانانو ترمنځ پر سیاسي اجماع ټینګار کوي او وایي د ترهګرۍ پر ضد د معاصرې مبارزې لپاره باید افغانان متحد شي. It is clear that peace among the key Afghan actors is an absolute must. دا روښانه ده چې د سولې پروسې لپاره باید د ترهګرۍ پر ضد مبارزه وشي. د دې لپاره د افغانانو ترمنځ جوړجاړی ډیر مهم دی، ځکه د شخړو د دوام په صورت کې به ترهګري پیاوړې شي، خو که افغانان متحد شي ترهګرې ډلې به اسانه له منځه ولاړې شي. په ورته مهال د پاکستان بهرنیو چارو وزیر وایي هیواد یې د افغان سولې پروسې په برخه کې خپل رول ادا کړی، خو وایي له دې وروسته باید افغانان پرېکړه وکړي چې د سولې پروسه څه ډول پر مخ وړي. That the process should succeed and we have fulfilled our side of the deal. دا پروسه باید پر مخ یوړل شي. موږ د جوړجاړي په برخه کې خپل رول په ښه ډول ادا کړی. ښکیل لوری مو د مذاکراتو میز ته حاضر کړی، نور نو په افغانانو پورې اړه لري. البته موږ به په دې برخه کې خپلو همکاریو ته دوام ورکړو. You have to give them confidence. تاسې باید خلکو ته د راتلونکي په تړاو اعتماد ورکړئ. دا هر څه د سولې له لارې کیږي، ځکه له سولې سمدستي وروسته باید کاري فرصتونه رامنځته شي څو په راتلونکي باور زیات او افغان کډوال خپل هیواد ته ستانه شي. د سولې په تړاو د افغانانو ترمنځ د نظر پر اختلاف دغه نیوکې داسې مهال دي چې دا مهال د ولسمشرۍ ماڼۍ او اجرایي ریاست ترڅنګ افغان سیاسیون هم د سولې په تړاو واحد دریځ نه لري. په هرات ولایت کې د هوایي برید له امله 11 ملکي کسان وژل شوي دي. په ملي شورا کې د هرات ولایت استازي وایي چې برید تېره ورځ د هرات ولایت په کشک کوهنه ولسوالۍ کې د ملکي خلکو پر یو موټر شوی. د ملي شورا غړي وایي چې په وژل شوو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. د پخواني ولسمشر احمد کارزي له مطبوعاتي دفتره په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې پخوانی ولسمشر په هرات ولایت کې هوایي برید چې له امله د ښځو او ماشومانو په ګډون 11 تنه وژل شوي په کلکو ټکو غندي. به هم ښه راغلاست او دا هم بهرنی خبر. په چین کې پر کرونا ویروس د نویو مثبت پیښو د ثبت او له دې اړخه د مړینې د پیښو د کمېدو خبر ورکړی دی. چیني رسنۍ وایي د کرونا د مثبت پیښو ورځنۍ کچه په لومړي ځل له 2000 څخه راټیټه شوې او د دوشنبې په ورځ د دې ویروس 1786 نوې پیښې ثبت شوي دي. د دغه ویروس د قربانیانو ورځنی شمېر هم له 100 څخه 98 ته راټیټ شوی دی. د روغتیا نړیوال سازمان دا شمېرې تایید کړي، خو ویلي دي چې په دې اړه رامنځته شوې خوشبینۍ باید محتاطانه وي. اوسنۍ خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم. پاتې شپه نیکمرغه. تر بیا خدای پامان.